د خوندور ویډیوز او آڈیو کتو او اوریدو د پاره په یوټیوب باندې موجود زموږ چینل فلمی دنیا ایچ ڈی ٹی وی د ټولو نوولان دې سبسکرایب کړئ او د ټلې نشان هم پریس کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیوز او آڈیو د ټولو نوولان دې تاسو په وړاندې راځي. سبسکرائب کړئ او د ټلې نشان هم پریس کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیو او آڈیو د ټولو نوراندې تاسو په وړاندې راځي.
شانو اور سی دیور تد چان شو نظر YouTube माने मौजूद जमुन चैनल फिल्मी दुनिया HGTV
د ټول نولان دې سبسکرایب کړي او د سلې نشان هم پریس کړي چې زموږ راتلونکي کې ویډیو او آډیو د ټول نولان دې تاسو په وړاندې راځي. کسان شلو پخیار آو یو پسور اسپل پسمین اسمان دے سو دینو دس روز پینو پی زینو نالا مثال آو چیزی اولی دم یو کس را کزاز شزار آو پدارنگی دخلی و تلقال اس گزار کا زما ٹنگ شزار
خوشی در آغی زما خب کمارا آدو گزارا باندی اکڑلو زبت شما نو طاقت را سرمل در زل جلار آیا حبیبا دغا وقتو یری دم زنو او مایو آغستو گزار پشاد دار We'll be right back.
مړه زما او ته د شکلار او تلپ لار کړي کویټن په خپل ژوندون وزار او هغوی لاړه د دنیا شکر افتار Bye.
ګرادوینو او هغه جنې به سبا سړولې کېولینا شنو
بهر چنکی دی زما پتا موینا زبا پپٹا ورتا او زما پاس فر باور سرا هر نور تا زما دای جواب پیغمبارا دوباره ما پسی دویم خطو لی گنا خپخ کار باندی راو زوی محمد ازار جواب بیارا تا دا پندر واسطا اونا آو محمد جنے اکو دا گفتار شاہ بزر شہزاد را شب تلوار نو آقو بدو دی جنے قرار وانا باسو نو باندے وانا شو سوار آو دا جنے مو پکلا کی کردن ننو او شہزاد لگ توتی گڑ پچڑا او سای ورکرا ورزاد پاک اکبر
شهزاده تمي ويل فوق نار كيننو تمي وكرلو ودير زما سفارة نور جنت فوق دنيا نغانم دخدايا دخدايا نو تماشي تمي تو كين برابر
او په یو جبا با د یو سر پری کی دو دنیا و پادہ ہی
لگی او کسو خکڑی
په مرشدانو کې سردار آئی سردارا یما دانګرا بچو وزر کې میچوینانو په مرشدانو کې سردار او سردارانو پسر دے نو او خاون دا پورا تو کی غرب بشم مددگار شنو هر یو سړی زما د مرګ بنا کوینا شینا باخیرت پای سادیگی حسابیگی نو پدی دنیا دے پما ډیر کړي ظلمنا
شین رولی من د ملکا مسافر او مسافر کما او در پدر عمر پو ویجاړو تیروما